سونا واحنا داكشي تجي تجي نزيد ما يشتي سورو بيد ورا زيكا تجي دار دي سكار تجي سبي مارد سبي ها بوردو رونا دي شتا تمو شري تمو شري رونا دي نشتا او دار دي گردو بي مارد دارا شغو جنگي بيا بس ها بخشو كده كم زي ها؟ رياض غړی نو چې څه درله زما یو تنظیم دی د هغې نه یو 5000 روپۍ میاشت در کوم ګزاره به نه کېږي ه نه کېږي پې په څومره ګزاره کېږي دا میاشت کې جاړه مه کنه ه څو خویندې وروڼه یې په کور کې څو کسان یې په کور کې